سابقا بيان شبهات الكفار وفيه بيان القصص لدفع الشبهات وفيه بيان القصص لدفع الشبهات ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا خاما بتا قصر عمر كرو موسى عليه الصلاة والسلام تا كتاب تورات وجعلنا معه ومنغ غرزول دد سرارور دد هارون عليه الصلاة والسلام وزيرا بوج اچتون کی دنبوت دم مانا اولیک معینا معین او مددگارم غرزول فقلنا من ورتبیر قبل الكتاب مخکد کتابنا اذهب الى القوم الذين دون لاړ شي اغه قوم تکذبوا بآیاتنا جاوی زمون د آیاتونو تکذیب کړی دی زمون د معجزات او تکذیب کړی دی نو دې سره بیا لیکي فذهب الیهم دا دوان انبیاء دوی ترانل فکذبوا هما نو دوی تکذیب کړو فدمرناهم تدمیرا فدمرناهم معنا بس کوي اهلکناهم مونږه هلاک کړل دوی لرا تدمیرن په هرا کول سره تدمیر او تدبیر کی ما پر قنتا سو تا ذکر کرو ها فدم مرنا هم تدمیر چا تاوی لکی گی چی بس طول پیوزل اللہ پاک حلاک تدبیر چی لگ لگی حلاک کی تدبیر عام دے لگ لگی حلاک کی یا پیوزل وقومنو ہن ودم مرنا او منگ حلاک کردی دی قوم دنو علیہ الصلاة والسلام لما کذب الرسول کل جدوی تکذیب کو دا پیغمبرانو نو اغرقنا هم منگ غرق دوی لرا وجعلناهم يا وقومنا وړاندې د سم لګول شي واذكر قومنو یاد کې قوم د نوح عليه الصلاة والسلام اغرقناهم موږ غرق کړل دوی لرا وجعلناهم او موږ وګرځول دوی للناس د خلقو د پاره کوم خلقو د پاره بعدهم مسره لګوي چې کوم رسته د دوی نو آیت عبرتا واعتدنا في الاخره موږ تیار کړل په اخرت کې لزوالمین د پاره د ظالمانو عذاب الیما عذاب درناک وعاد وثمود واصحاب الرس ودمرنا امنگ هلاکڑی دی عاد عادیان قوم د هود علیہ الصلوۃ والسلام سمودیان قوم د صالح علیہ الصلوۃ والسلام واصحاب الرس او خاوندان د کوی د اومد قد صالح علیہ الصلوۃ والسلام قوم دی چپکی باندې آباد چا نکلی دی د شعیب علیہ الصلوۃ والسلام قوم چاری کلی دی چا اللہ پاک دی تا حنزلہ ابن صفوان را لکلی و روح المانی دا لکلی حنزلہ ابن صفوان علیہ السلام دوی دا سے چلکلو امام قرطبیم لکلی دی چا حنزلہ ابن صفوان ورد دعوت بورکو اغیرو نیو اغیر قتل کو پکی کیو غرزو او بیاد اغیر کوی دا پاس جگم دی گڑے دل اللہ پاک پدق حل کو بانے پدق قٹیم کے عذاب راوست نو اصحاب الرس خاوندان دگوی دق حل اکتینا مراد دی بیا مختلف اقل پر گران اقل شوی پمین دا نجران او دا یمن کیوی دا آباد و قرون او منگ حلا کری دی اقوام قومنا بین ذالکا بین عاد و اصحاب الرس پمین دا عادیانو کیا پمین دا دی اصحاب الرس کے کثیرن دیر لرا و قرونن اقوامن دام هلاک کړی دی بین ذالک بین عاد بین عاد اصحاب الرس و کلن ضربنا له الامثال و کلن هر یو لرا ضربنا من بیان کړی دی له دق له بیا دی کلن تراجی هر یو ته من بیان کړی دی الامثال کسی عجیب مرت بیان کړی دی و کلن تبرنا تدبیرا هر یو لرا تبرنا اهلکنا من هلاک کړی دی تدبیرن اهلاکن په هلاک کولو سره ولقد اتوا علی القرية التي امطرت مطر الصو خام ابو تعقیب سره اتوا دا کفار مکه چې کوم دی راضی اے مرو دوی تیری کی دا اتوا معنا مرو دوی تیری کی علی القرية التي پاک کولو باندې امطرت مطر الصو چې باغی باندې باران شی او مطر الصو باران بد افلم یکونو يرونها آیا ندی دوی يرونها چی اوینی دقا کلو لرا فیعتبرون او عبرت قبول کی بلکانو لا یرجون نشورا بلکی دوی لا یرجون لا یخافون ہنی یریگی نشورن دو دوبارہ پور تکی دونا و ایزا رہو کو کل چی دوی اوینی تا لرا اے پیغمبر علیہ السلام ایت تخیزونکا
نو دوینی نسی تال هر الا حزوان الا محزوان بیهی مگر ٹوکی کرلی شوی پتا پوری اللہ پاک در ٹوکو بیان کی دوی بوی احاز اللذی باس اللہ و رسولہ آیا دا کس اللذی اغا کس تی باس اللہ و رسولہ چا اللہ را لے گلے دی رسولن پیغمبر انکا دلی دلونا دا گولا دا دقد کافران وینا دا خطان شیخا انکا دا انہو کا دا دا پیغمبر خود دی نزدیو انہو کا دا قربا دا پیغمبر قریبو نزدیو لی دلونا چی مونگی اڑو لیوی خان دلی دلونا مانسا دا چی اڑو لیوی مونگ لرا لَيُسْرِفَنَا جَعَلُوا لِوِي مُنْ لَرَا عَنْ آلِهَتِنَا زَمُنْ دَخُدَایَانُنَا لَوْلَا عَنْ صَبَرْنَا عَلَيْهَا كُمُنْكَ صَبَرْنَا وِكَرَيْا عَلَيْهَا فَدِي آلِهَا وَبَانْدِي دا مضموم صبر دی اللہ پاک فرمائی وَصَوْفَ يَعْلَمُونَا زرد جدیب و بویشی پا قرآن مجید کی دا پہچان بخام خاکوے خام چی دا چاوے لا دا وَصَوْفَ يَعْلَمُونَا اللہ پاک فرمائی وَصَوْفَ يَعْلَمُونَا زرد جدیب و پیشی ہی نیرون العذاب کل چدوی اوینی عذاب عیانن پی الاخرت پسترگو بانی پا آخرت کی پسبب بانی پیشی من اطولو سبیلن جو سوک در بیلاری دی سوک گمرا دی سبیلن دسم علارینا ارائیت اللہ پاک فرمائی اخبرنی مال خبر راکے من دا اغچا اتخذ الہو ہواہو چی اغنی ولی دی الہو معبود خپل ہواہو خپل خواہش اتخذ ہواہو الہو احواه مفول اول دی او الهه دا مفول ثانی دی چاغنی ولی دی خپل خواهش معبود چی سیڑ کی راضی اقا کئی خپل خواهش پس روان دی افا انت تکون علیه وکیل آیاتی نبی علیہ السلام علیه پدا سی مشرک بانی وکیل نگران او نگہبان لا ورسرو لگوی لا ام تحصبو ان اکثرهم یسمعون او یاقلون تو گمان کہ اے نبی علیہ السلام چا اکثر بدوی کی اسمعون اوری سماع تفہمن پا اوری دو دا تفہم سرا او یا عقلون یا دوی پی گیما تقول لهم پا آغسو چی تی دوی توی تدا گمان کہ چی دوی اوری پا تفہم سرا او پی گی پی دا گمان مکوا انہم ندی دوی اللہ کل انعام مگر پشاند چر پایانو دی بل هم ادول سبیلا بلکی دوی ادول دیر بیلاری دی ادول سبیلا دیر گمرا دی پیت بار دلاری سرا لند خشت مانا بل دیر بیلاری دی چار پایان حق تا حق یو باطل تا باطل وی خپل مالک تا مالک وی پردی مالک تا مالک نوی حق تا حق وی باطل تا باطل او کافران حق تا باطل وی او باطل تا حق وی زکا اللہ پاکو فرمائل بل هم ادول سبیلا سابقا بیان المعرضین.